الله تعالی زمو استاسو د خپل دین او د خپل شریعت د اسلام سره وسناسو درجه کی تعلق جوړ کړی دی او تعلق پیدا کړی دی. لا حول ولا قوه الا بالله. د ګنا بچاو بيد الله تعالی د امداد درګي او نیکی بغیر د الله تعالی د امداد او د توفیق نه نکړي. حدیث قدسی کی راضی حسبی من عبدی ان یعلم ان ما به من نعمت فمن الله. زما د بندنا په شکر کې زدا کافی کوما چې دې عقیده دا ولري یقین دا ولري چې څه نعمت هم دې نو دا د الله تعالی د طرف نه دی. وما بكم من نعمت فمن الله. کوم نعمت چې په تاسو باندې دی الله تعالی وایي نو دا زما د طرف نه دی دا د الله تعالی د طرف نه دی. د الله تعالی د نعمتونو شمېره نه کیږي. وَإِن تَعُدُّوا نِعْمَةَ اللَّهِ لَا تُحْصُوهَا. الله یک تاسو زما نعمتونه شمېرل شروع کړئ نو دا سرته نشئ رسولی. او د نعمت شکریا سره نعمت سیوا کیږي. لئن شکرتم لأزیدنکم ولئن کفرتم ان عذابی لشدید. الله تعالی وایي تاسو زما د نعمت شکریا استلا زه دغه نعمت تورم سیوا کوم او که ناشکری هم کوله نو زما عذاب سخت دی. شکر نعمت نعمت افزو کند. کفر نعمت اس کفت بیرو کند. د نعمت شکریا نعمت سیوا کی ناشکری د لاس نه نعمت اوباسی. ویسا شیخ صاحب رحمت اللہ تعالی علیہ شیخ غلام حبیب صاحب لیکنی تاغڑیر راغلے دے اغیب فرمائل اللہ دی غریق رحمت کی اغیب فرمائل چی شکر سنگا وی اغیبی اشکر دا قید الموجود دے او سوید المفقود دے دا کم چی دا سر موجود دے ندا دخکیل کو او چې کوم نشته نو هغې ته دې دام او ګوړکۍ چرکړله هغه اوس درته راځي. او ایوب سختیاری رحمه الله تعالی علیه عالم تیر شوی دی هغه فرمایي ان من نعمت الله علی الشاب الناس کی ان یوفقه لعالم من آل سنت والجماعه. الله تعالی چې په خلقو باندې کوم نعمتونه کوي هغه نعمتونو کې یو نعمت دا دی چې الله حق پرست عالم درکړي استاذ درکړي او هغه تا ته د عقیدې بیان کوي د اعمالو بیان کوي د اخلاقو بیان کوي د معاشرې بیان کوي د کور کلي د چم ګاونډ د هغې بیان کوي د خپلوۍ بیان کوي د معاملاتو د کاروبار بیان کوي. دا د الله تعالی د نعمتونو نه نعمت دی او د الله تعالی د نعمتونو شکریا دا موږ سرته نشو رسولی. اللهم لا احصي ثناء عليك انت كما اثنيت على نفسك. رسول الله صلی الله علیه و سلم فرمایي اے الله زستا صفت او ستا ثنا او ستا حمد هغه څه نشم کولی کوم چې تا د خپل ځان څنګه چې تا د خپل ځان خپل حمد او خپل ثنا او خپل پیژندلو او تعریف کړی. اذا کان شکری نعمت الله نعمتا علی لو فی مثلها یجب الشکر فکیف بلوغ الشکر الا بفضله وإن طالت الأيام واتصل العمر. یو سالک وی شاعر وی ویزه چې د نعمت شکریا کوم او باسم دغه شکریا په نعمت دا ځان له الله نعمت دی
او بیا شکریا باندې شکریا استل پکار دي اغزان د الله نعمت دي داسي ور پسې زا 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 اخر سره پدې دي چې د الله د نعمتونو شکریا زسر ته نشم رسولې کز ډیر عمر ژوند دې ما او زما ډیر عمر شي او زما ډیر وزي شي زه د الله تعالی د نعمتونو شکریا سر ته نشم رسولې نشم ادا کولې او رسول الله صلى الله عليه وسلم حديث دي من لم يشكر الناس لم يشكر الله چه ده مخلوق شکریا نه ادا کوي ده الله تعالى شکریا ته هم نه تیاریږي به مطلب محدثین دا وایي چه من لم يشكر الناس لم يشكر الله چه ده نعمت شکر دا خلق شکریا نه ادا کوي نو د الله تعالی کو شکریا ادا کوي خو الله تعالی ولا قبلی نو الله تعالی د خپل ځان د خپل ځان او د خپل ذات د شکریا داغي ادا کول دا د خلقو په شکریا باندې چې نن اغا موقوف ګرځول دي اوس راځي موږ او تاسو وګورو د الله تعالی لوی مهرباني د دین او د شریعت تا بیا داغي د پاره جمعتونه او مدارس دا زمون قینی دی او دا کارخانی دا دین افراد تیاری گی نارینا هم طرح تیاری گی زنانا هم تیاری گی اللہ تعالی دی نردان نالالی غریق رحمت کی زمون دا دیتول ملگرو اغا پنیزے کی استاز او دا دا وی خیر ذریعہ اغا پنی کلی بانی گرزیدہ لے دی او نن اغا پا دنیا نش دی او ان شاء الله تعالی چې الله تعالی با اغلا درجی ورکړی وي زموږ د مولانا دا امید دی الله دې قبر د رحمتونو ډک او څومره مسلمانان چې وفات شي دي الله دې مغفرت نصیب وګرځي استادان زمونږ دي چې کوم ژوند دي الله دې عمرونو کې برکات دي دا دا غاله مهنت دي او دا غي مهنت اوس ثمره ده چې الحمدلله ما سره زما دارونه علماء کرام صدبار او اکثر د کلی او د الکارو داغی د مدرسی و انتظام چې دا تقریبا 15 سال دی برابر شول د کدری کال زما حال کی او 15 تقریبا دل نشول اتل لسکالا الحمدللہ زمون د مدرسی د تدریس دی دا موقع الله تعالی نصیب کردو دی الله دی بروم برکات پیدا کی نو اگه که من سر تاسو عوام هم ملگیری و شریکی ای ده کمون چه کتا کم مدرسی زی غسته ده اگه هم ده عوام هم پیسو باری غسته ده شوی ده عبادی هم پدکی باری شوی ده او لوی عبادی سرور کنال زی ده دیر شیر ده صدق ده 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 اللہ تعالی فضل و کرم ده هم و تظاهری باریو جماعت ملگیری یا زو لگیم ده خپل وصف مناسب او ده ملگیری را سره ده تاسو را سره په کې ځکه شریک کړي چې دا حدیث پاک دی مرفوعا موقوفا نقل دی کن عالما او متعلما او خادما او محبا ولا تكن الخابس فتهلك هو ان يبغض العلم واهله د دین خودون کې شا او د دین زده کون کې شا د دې خدمت کون کې شا یا کم از کم د دې سره مینه کون کې شا او د دین علاوه مو جوړیږي ورنہ تباہ بشی برباد بشی ہلاک بشی اگر دا دے چہ علم سرا اہل علم سرا بغض حسد او کینہ پیدا شی بعض روایت کہ اول مبتدع دے زکہ دا حق پرست تو سرا بغض دا دے تعلیم تعلم دے سلسلے سرا بغض اگر دا بدعات والا جن اگر زیادت کی بعض روایت کہ الفاظ دا سرا دی دی الحمدللہ زمان گندف کلے قبر کلے کس کلے پدی کی ہری محلی ہے او بعضی محلی پا کی بیا دیر شان لری دو طلبا اکرام و خدمت پا مینا بارے کئی زنانا تو سر بین بخیر دی ز خبری گما او ز او رمازا تا پسو نکونا دی چڑو سرا دیر مینا کئی لس دس روپے پین زہو دیری مور کوئی ز کبیا دی روانی گی اسی نتا والا دیری ورکتی اگا او تختی تب او سر مینا کئی اما دو سبق نو تختی نو دا اوئی باندې کور کې مخوراکو کې وظیفه مو ور ورکی او الحمدلله تاسو سپوري چا دي دور کارونه کې نیمه روړای نه دا ور کړی پوره روړای ور کړی الله رب ال عزت فضل کرم دی او دانی د وجې نه پمون باندې برکات دا د میا نو ګورا ټول خلکو ته څنګه مونږ ته څنګه
مشکور لحاظ سرم الحمدللہ زمن کل ډیر ډیر کړی دي چې هغه دای ته کیس نشته دي او زمن د دې غرور علاقی دا د دې طلبه کرام او د مدرسو خدمت دې علم سره مینه ده ټیک تلو پرای به کوم زیات دي نو سیدنه به کوم زیات دي ځکه زه وځای کې په خو ما ما ته وی د کم ځای بیان مې وکړ به زه ګندنه مې ګندنه کینا سي کسان شته یانه نو ما ولی ځکه چې زړه خټوره دي جوارای د چرسو د بنګو دا پی مو دا کارونه نو ما دې زه ډېر کمزور یم زدا الله تعالی دا انقلاب را ولی او مهربانه چې دین الله کوي زمون دا بنینو دا مسافرو دا غی کار شروع ادل بدل نه یو زینا ور زینا الحمدلله الله تعالی را وستر او غی خپل علم دلته تن دما تکړه اوس الحمدلله موږ روان کال تا وړی درجی تا وړی دوری ته موږ ورسیږو ان شاء الله وړو دوره موږ شروع کوو یا دور حدیث صرف پاتې کیږي چاغي کې پټکي تړل کیږي اخر نه هغه به پاتې ان شاء الله الله تعالی به هغه لو موقع چې دین الله ميسر کی نو دا الله راځي د ستر ګور واته نشو دا نو ته الله دې تنداو کوي هغه به زه مطمئن یم خوشاله مې خو البته د بناتو د جنکو د دې ترتیب 2014 کې دا مونږه دنیا الحمدلله کې خودو فاطمه الزهرا رضی الله تعالی د ملګرو او مشوره باندې دانو کې خود له شو او مونږا سوختا انشاء کامور کی التدا سبق ترتیب په چلو الله دې وږي بیا مونږا کور کی زور کور کی الله تعالی دې احسان وکړو دې فضل کرم وکړو دې مهرباني وکړه جمعتون الحمدلله تو ډیر دی نور مرواري زمونږ وزیر الله دې بالا اغیم جمعت نه ورکړ ته دور اسمار لې دي او برا جامره کې بالکل زده دي داغي والدي او سو سره راغي مفتي زياد سي کي انشاء الله غب الله باد کتا او دوه ډيرو نه چراو کي جي نو غټ زه چې دن اغا زمنګا يا دوبيا کا داغي غزا اي کي جمعه تو تا خانا جوړ شو دا برا الله تعالی نے کو کا کا بند رحمان کا کا رحمان استاد دې دار نو پچون باندې زیبوت نما ازے جدا کو تقریبا لس بار لی علی یو چتوشو پریم چتوس تیار دی او لیٹر تا خبر ہے جتنا اغا پات دا او زنو مل اڑی رضی کی دیش لیٹر شوی ہونی مارتا پتہ نیش تیرے لاغی او دا سی الحمدللہ اڑکی را کہونی او تنوی دی دی وی مستقل بس جمعات و مدرسہ تیارو گا او پتا دی کسی بیری کب چتا سو بے خدمت چندن آن کھوئی میں بلکل زمونگا دلاز و خدمت دی دا بمون کو او دا زمون کار دی زمون بلکار نشتے دی دا موږ د دنیا د پاره کوټه یې نه دی کولاو کړی الحمدلله دې مدرسه کې بیا دا ځای چې موږ کمزل تواغستو دا موږ د الله تعالی په لویه مهربانۍ باندې وی فضل کرم باندې وی احسان باندې بس د الله تعالی مهربانۍ نسبت الله تعالی ته کول من فکر مندو چې خپل ځای وشي دا بچا کاری دا ګورو الحمدلله الله تعالی دی دا غنی رحمان لالا دی زه رحمان لالا دی ټول الله دی ټول الله دې د خپل والد سیم خیراتو کو او مال یو کور کته وی چې دا کور خرص کا او کسو سره تکای هغه ما پښمان اسنه کا ډیر زړه په باندې خرص کو او هغه سره سه پیسي نو دې مونږ کړلې او قرضې به راغستې وي اوس په کې 50000 لا قرضه پاتې ده ما عام چا ته هغه نه دی ویلي یو ملګری په 50000 راړې بل لاړلې دا سی نور ملګرو نو تقریبا 15000 کم او اتل لسنه کم دا کوم واوس او دا مدرسې د پاره وقف دی د دې په دې کې څه اختیار نشته دی او تولی زیما او بیا چې زموږ څه تا کوم ان شاء الله تعالی اوب دې بیا لیکل دا کوم چې چا چلول شو هغه ته به یې دا واغستل شو او بیا په کوم تقریبا ان رحمان لالا په لاس باندې دا سیدو کار بشي وي په دوش په تو بشي وي نو الله پاکي موږ کار ور صبح روانه کړل او ما سره چې کوم معلمات راځي استادانی اما سره دا دوست دا دل تما ځان سره مسلو پکړی دي ورانه فاروق زبان سے مفتی زیار سے دہی د شوی اڑی دي او د وزیر الله دوی دي موږ دتا ازو کټھا موږ نالو باریګان هم نالو مفتی دین اغا سبق خودل دي او سار درا دا ډیر ګران کار دي دا ډیر ګران کار دي دا معمولی کار نه دی الله رضا ته موږ پتم ایو خدا جانتا ہے دیکھیا چاہتا ہوں صدا میں خدا سے خدا چاہتا ہوں دا اللہ نے اللہ غفتل دی ابا سر پاری کی زمان مورکائی دارنگی بخشیر بائی نور مارشیر بائی نور او زمان برا دا شلمان بائی نور او دا رنگی اسلام اکبر بائی دا غنور او زمان رو را وزرحان لگا نور او دا رنگی
منگا دا گلزیب بھائی دی جسیس کا کا لور او گلزیب بھائی دو خورکے مفتدیات سے داغی کور والا اگئی دا طول من سر بھی کیا دی او مفتو کی چیدن اگا حمد کئی او محنت کئی دی دی باشمار و سارا دا دیر گران کار دی دا آسان کار دی الحمدللہ پائے کی وڑا دورا ہوا او پائے کی دورا حدیث ہوا دا بخاری مسلم ترمیزی ابو داؤد نسائی دی محدثین رحمہم اللہ دا رسول علیہ السلام و سلام چکم احادیث نتر کری دی داری خدمت مروانو دا قرآن کریم درس اغم زبخبل اکوما اگر چی مسئولیت انتہائی زیاد دے زکا چکتا دا بنیر سبقی یا وصر ندی سبقی یا بار غم خانائی وی تقاریر اللہ بابا نظر تقریبا سنور رنی پس پورتران او نیکی من خوشا لیو پل منگا دا وقت دیل ورکڑے دی او اللہ تعالی با دیل ود ورکی او دیل ترقی ورکی او دا با اللہ تعالی پا محق قرآن دی بارے بودی اللہ دی زمان او زمان دی دیرونو او ستاسو او زمان دی خاندانونو طول دی ماپای دی پارا دا زیدی ہو گرنی زمان دی مور اپلان درونو نخویندو ریورونو ریوریگانو خورایونو خورزیگانو دارنگی پوروانا بچی سرخواقی اداغی بچی اللہ دی دغس استاسو بطولو مسلمانانو زمون مغفرت نصیبو کردی الحمدللہ ثم الحمدللہ ثم الحمدللہ ثم الحمدللہ حمد اللہ تعالی شکریہ ادا کرو او کمزوریو سر تے رسول نشو داد اللہ تعالی میرا بانی دا او زمون دا استازانو داغی تو آگانی دی داغی میرت دی خصوصاً دا جماعت اشاعت التوحیدی و سننا اسی بدنامون خلق کئی آپ اخبر کار بکئی اللہ سر معاملہ دا بجبیل خو یو کلے دے آخو یو کلے دے او پاہی کی دیوبند یو لوی عالمو اگر آلے او جکم شرکیات و بدعاتو رسم و رواج و داغیرہ دیو کو اللہ تعالیٰ اگر رسمنا رواجنا سختم کل شیطان نور رو باسی ستیز کار رہا ہے عزل سیتا امروز شرابی مصطفی سے شراری مولا حبی اخو ہمیشہ دنیا دا زید مقابلی دی ایمان وزلکی با امی اخنب اقرار امی اخو میدان کی با امی اگا بدا سی ایمانی چھے دے شیطان دا غدا سر با مقابلہ کئی دا نفس سر مقابلہ با کئی او دا شہوات سر مقابلہ با کئی تا سر بلستر کی سبنشتے تا سر کمرہ کی سبنشتے وچی تا پیس بک راوالو تا ناروہ پاگی شروع کرو غالمی کی دا جستا ایمان کم دور دی ستا نفس و شیطان بتا بارے غالب دی او جتا دا بند کو او تاوی زمان اللہ مائینی غالمی کی دا جستا ایمان کے طاقت راغل دی ستا ایمان زورور دی دے پا نفس بارے غالب شو دے پا شیطان بارے غالب شو دے جوارائی نا چرسو نا ایرونو نا بنگو نا دارنگی دا پہاشے اور یالائی دا سیلابونو نا او دو غمونو خادو کی دا نارواؤنا پیدنو وازنو کی دا نارواؤنا راجا بازار میرا بازار داغی دا نارواؤنا دا غلط نظر دا استعمالنا چستا ایمان ستا بچ گئی نمالیمی کی دا چستا ایمان قوی دے مضبوط دے او کنونو کدی ایمان بانے غور کول غواری دا ایمان کمزور دے دا ایمان بسنگ مضبوطی گی دیکی با دا قرآن کریم درس تکی ناستل غواری دا حدیث درس تکی ناستل غواری دا صلف صالحین و فقہ کرامو دا غی خبر تبکی ناستل غواری دا علم مجلس تبکی ناستل غواری ایمان تب تازگی حاصلی گی رسول علیہ السلام فرمائی ان الایمان یخلق ایمان زڑی گی کما یخلق الثوب الجدید لکا سنگ چنوی جامع زڑی گی جدیدوہ بلا الہ الا اللہ تاسو دلا الہ الا اللہ کو بیان بانی و تذکری بانی و ویرو بانی لیکن ایمان اللہ تازگی ورکوئی سبحان اللہ رسول علیہ السلام فرمائی لی دی ان القلوب تصدع كما يصدع الحديد دون تزنگ لگی لکا سنگا چی اس پر تزنگ لگی اذا اصابه الماء کل چی دی اس پر تقبور سی صحابو تا پسکو وما جلاؤها یا رسول اللہ اید اللہ لگلی شویا دا اللہ تعالی دا طرف نا پڑی اٹھے بانی مقررہ دا غیر سفائے بسنگ چلی دا اس پر نخلوار کاکا بنے کی تقور کی اگا اس پر کی دی ترخ دغه وتونی سی سټک وتونی سی دګمار وتونی سی او پلک وتونی سی اړین نزن لري شي نو دغه بدل پسې لري کیږي رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایل بکثرت تلاوت القران او بکثرت ذکر المول یو د قران کریم په ډیرو لستر سره دغه نزن لري کیږي او بل په مرګ دی یادول سره دغه نزن لري کیږي دغه نزن لري کیږي زنګ لري کیږي اللہ تعالی دی زما و ستاسو دونا اگر صفا کی
الله تعالى دې دغه زمونږ نه مونږه اوساتي دا ورکی په دې باندې چې موږ د دې مدارس سره مینه محبت کو خپل بچای ناراولې الحمدلله موږ که پیسه غستر کیږي ما ته پته نشته چې سلام دې دوه سو اخلي او نیم سلام دې غریبانه خو پکې بالکل مفتي مینا بخلي موږ ته خانالو الله زمون کار سرته رسي داسې رسي چې دا الله په دین غیرت وکا والله که اس شي پاتې شي اگر سبیل کی ورک کر شی یا اس منگا اوڑای جوڑا کے دیتا خانے تا تاکہ مارا پتہ کی نیش دلوی تو سو روی اگر دی تکل ترتیب چلا والے رے زما او خیرے بس اگر تم اسوال جب گورا شدہ کار چلے لگا ہوکا او باجگار اس ردہ ایسا دی اگر یہ راضی ہو لکیے کہ دو پر اپلائی تو طرف نرا لے دو رچ دن اگر اولا گی دی یا پدا سی پروگرامات کی اولا گی پلی بچائی دا قرآن تکین ہوئی دا سنت تکین ہوئی دا مدارسو کی داخل کئی بچی کو مدارسو کی داخل کئی او نن ټول توجه د انګريزي تعلیم کا دا دومره توجه دا د یونیفارم خرچه برداشت کړي د ترانسپورت خرچه برداشت کړي د هاستل خرچه برداشت کړي او اډمیشن دغه خرچه برداشت کړي ایسولو خرچه برداشت کړي د جیب خرچه برداشت کړي دا هر څه کړي موږ دا نه وایو هغه عصري تعلیم هغه د ضرورت موافق دی او هو کوئی ایجوکیشن کی منظور نه داخله هاستلو کې به نه دی راکړي تر څوارلسمه پورې تر څوارلسمه پورې ستا لور هغه بل ځای دی رانه تا حلاکت تا غرزولا نا تم کو بی ایدی کو ملت تحلکا اللہ وی پخبر و لازون بار زرن حلاکت تما چوئی نا تقتل اولادکم من املا پر بچی نیاری دنگی دو وجی نمو وجی نئی نام دا اولاد وجن دی چی دنیا تا نیران دی کرے لے او دا دا آخرت سوچ دنیش دلے او فکر دنیش دلے ویزی مستقبل حکوم مستقبل حکیدو دا پارا اغا شریعت تے او لا بګیدام شیطان دور دو کرا کی دې بیا نه خدای سبا تپوس کی غاړه به منی ولی چې تا په خپل زی باندې چې تنا تعلیم کو او بلور دې تعلیم نه کو دا د الله کتاب به مخه تدې او دا څه کی قسم دې کړه دغه تپوس نه لوري دنیا د تعلیم تپوس را نه کوي او د شریعت او د دین د تعلیم تپوس پر نه کوي ګورو اولادکم بالصلاتی او ابناء السبع وضربوا اذا بلغوا اشرا بچوتا دموز حکم کوئی دین حکم کوئی چی دوو کانو شو چی دلس شو سپیڑا ورکو چی بارق شو بس بیاو تا نصیحت کوا مخید اللہ تعالی فخلا ولا ترفع عصاك عن اولادك ادبا دخل بچونا دا اولاد نا دا ادب لخت رسول اللہ علیہ السلام لپورتا کوا نبرا کوا دا پی نساتا ونن سبب زمن د پر لوی مصیبت او لوی ناسور اغه فیسبوک ته اغه موبایل دی اغه سوشل میډیا دا اغه شیطان ټوکرای دی جان ټوکرای دی کی یار نسیارو نه دی دا من بچو ته کی خو دی بچی مخالفت او رسول ادرابی پوری او دارنګ چندنو ټیکټا کی ګوری ها فیسبوک کای اغه ټول بچی مون تبعیت او رسول د خپل بچو د ناسونو نه دا سینه لري کای مزه د دې قران کریم تلاوت پی ورا درس پی ورا تقریر پی ورا سیرت پی ورا بچو تدا لگاوا او د خپل بچو خبرګیری کول رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمای الا کلکم راعن وکلکم مسئول عن رعیته تاسو کې ار سړې هغه مشر دی داغه به داغه ما ته د کشران تپوس کیږي باچا مشر دی د رعیت تپوس پکیږي سړې په کور کې مشر دی د اولاد د بچو تربیت تپوس پکیږي بلکې دی پورې علماء لیکلي دي که یو بچی هغه پلار او مور تربیت اونکو او دې بالغ شو او دې نیک شو بیان یې اوریدو درس یې اوریدو دعوت و تبلیغ کی ہوا او لگی دو او دے سم شو قیامت کی با اللہ دا مور اپنا رانی بھی چلے خما روز تو سم کرے ہو و تا خود ان تربیت کو کرے دے برانی سی دا رو دا یاد اس آتے دا مسئلہ دا دا مسئلہ دا مفتی رشید احمد رحمت اللہ علیہ تربیت اولاد کی دا مسئلہ چلے اگر ذکر کرے دا دا دخلو بچو بارا کی فکر امد شو دی غور کو دی دینی تربیت تاولا برابر کو دسترگی دد وگونا دد جبا دد لاسونا دا تربیت چی بگنی کری دبیا پختنو عام داروانی متنی دی بی ماشون کی پتنو نی نگل دی بویا وی او چی پا خبرو شو توتی دی چانا وی او چی ظلمیش نو خرگی دی چانا وی او چی واده دی ولو کنو دشمن دی بیا لوی نا دا دشمن ندی یہ خوب دا مور اپنا خیال ساتی رب کر حم ہما کما رب بیانی صغیرہ اللہ زما دی مور اپنا بانی رحم کا لکا سنگ چنی زما تربیت کرنے دے او زوڑی کے ہما زما شک ہما دا چنی دینی تربیت کے ہوکو رستا بچے بستا بیا خیال ساتی
الحمد لله التوحيد مسالا يو الله نغفتل طول شركونو كي خلق اختو ديره بابا روانو پیر بابا روانو ابو بابا روانو عاشم بابا روانو باران با پدائي مختلو اولاد پدائي مختلو حاجتنا با اغي تروان دي كونو ويداسي شال براولم لا پتا جي غوڑي دل لده گت او یا چيني مستاپنون باني من لده نما و تولي کر ما حکم دي بیاورا چه قرآن حدیث راول لده دغسي جمرشو دي ایمان دي لاس ويد لده او خدا تغسي جمرش ودي ايمان دي لاس من دلده نظر و نياز منخت خير خيرات دا الله منو آغي كس ورختي كنزا لرمي الوا جميش با دا مد خاص كاي كوا خيرات اوكا مدرسة كي پيسي ورقا جماعت كي ورقا يادام زواما منگا دا پروگرام چي كو زبك سادتو كما عرض سكرا وسطنا ما اخبر علي بيسوك برا دي ما اما وطي ما شريف بدا دي بس اغا بداسو كي انا بو وي خبيا مجبور شیزنی وقتی ساڑے زنانہ ہوئینا نماز مغرور میں بہترین عالم شیخ مولانا عبدالوکیل سے تیر کتابوں نے لکھنی دی اللہ تعالیٰ تیر یہ انوی علم ورکڑ دے اغلا اغلا میں دعوت ورکو میں تمہاراشی بخاری اخرنے درس بتو کی اور الحمدللہ ماسا نظمہ دیرون مولانا فارغ زمان سے مختزیات سے بھی نارنگی باجیاتو او معلمات و اغی امتنی پور سبقنو کی منصر شریک تھی نما اغیل دعوت ورکو او قرونو کی هم قرونو نداو ایمان رسمون رواجون دان بیرون دا کسی قطاری کی سوال ویده وسا نئی دا دفتار وسا نشتی اتو تا دیگون دور پاہکا جنا کو تم دداو ایمان دا سی برکو اس سادتو بس سور سادتو بسرائی دا آسان دی دان بیرون من بیرون اشتری من دا دلوان ورس هم دی فضائی دی ہاں پل خلوان دی ستا تانیبا را ستا تانیب دی کپڑی والا والا پیزار والا والا گوڑا والا والا جیب کی والا پیسی کی دا تردی ترغیب سے دن آگا پیدا شی زمان دا خل بچیز کوشش دا کم دی چکلا سکی مخ کی رای شیز والا انام ورد و امان استا انام شو رپنی سر علی کی بدور شوق پیدا کی گی نو دا طریقی من کو خو زیاد تر سوچ من گو کو درسمن و رواجون سادت طریقی سردار زمان گو کو او زنانه چې کوم ناس دی صرف رسم رواج مګړې خبرو ته وټ کی نه دي ته سوچ او فکر وکړه دا عالم دی کیا دی دې زمانه خیر د پاره خبره کوي دا سره دې زره سګړې خبرې اترې نه هلته وایي پر ترتیب چلې ګول هم کاغذ راولې گئی چې څومره د چا لونه دي نو هغه کاغذ او سندونه ترتیب دې هغه راولې گئی چې هغه مونږ ته دایي مشران لږ تر اور کو دا مې تاسو ته نه دي خبرې وکړلې دادری صورتو نا دی درس دو قرآن کریم اغبا الحمدللہ کو اللہ تعالی سر کا رسول دی دردی دی صورتو نا لن مطلب ویم ابھی انشاءاللہ تعالی نو زه دې دریو سوراتونو لنډه ترجمه کوم او بیا ان شاء الله تعالی به اخر نه درس کی دعا وو او بیا با رخصت وی او سره دونه دا چې کلی دی اور چې کوم ناری نو لم ډیر دا ورته دی ورکړې ای و جدا زنانه زنانو زیات تر پروډاوی به سره کې دخلو بچایو د نسو د سارو چې کوم پل پلوان دی غیلی ویناو کی او بس اغا دیراشی او نور عام دعوتو میں زکر بیا بگڑنی دیلارو باری بتا کر آتا کی زنانم دیری نمو جسور بس پردی سرا او حیا سرا او بس حدگی سرا ناکارو کریشی او بڑی رجب اغا خی دو ترجمہ کو ما اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم قل هو اللہ احد وایا پیغمبر پاک صلی اللہ علیہ وسلم شاد دے اللہ دے کیاو او هو تاسو چې دکم رب تپوس کړی دی هغه الله دی خبره مفتي مجتباش کوم پرې بیان وکړم اذا ذکر الله وجلت قلوبهم الله وی کامل ایماندار هغه دی چې الله ذکر شي د دې زړه کو یریږي او بوګنیږي چې الله نو ذکر کوي چې استاذ نه بوګنیږي معلومیږي دا چې کامل ایمان دی نه محنت دی نه کړی انما المؤمنون الذين اذا ذكر الله وجلت قلوبهم اړه خپل خبره وکړه دی اکثر څنګه مفتي صاحب څخه عالم صاحب څخه راځي چې زما د دې معنا ومره زما د دې نصیب د نسای د بچی د نن دا معنا و چې دا ټیک تک ټیک نه ده پدا تپوس منگاونو که چه دا اللہ سمانا دا علم ندا تپوس بکار دے چه دا اللہ سمانا دا اللہ اغزاد چی اغاو او دے او ایبا
الله تعالى اغذات چوبود دے او جیبا منو او یوبو بیا بنیوا دی زینا با یودل تیجنا غمونگزو یودل بمونگزو دی زینا تک دے كل من عليها فان ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام سوق جمدين فريبان فنا رازي ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام صرف الله تعالى شأغا ذو الجلال جلاليت بكيني إكرام بكيني جلال دين جمال دين جلال صرف خوف راشي جمال صرف رجا راشي الإيمان بين الخوف والرجا إيمان دي يريد تبي ترين تخبر را ذكر الله تعالى دا صفت ذكر کی رسول علیہ السلام کی جلال و جمال و اے موسیٰ علیہ السلام کی خالص جلالیت غصڑے روا بندان و پشریت کی قصاص وستلو معافی کون پکنو عیسیٰ علیہ السلام جمال و نائی کی معافی و قصاص پکنو رسول علیہ السلام کی جلالیت دے او غصہ کی دلوں دیو جمال دے بکا قصاص اگنی چی چاہتا رسول کو آجو کم معافی کہے ایسا کس تخبری دو استاذان دا مفسرین دی جلال دے تو جمال دے تو اللہ مانا ان کا اتفاق سوچی تو اللہ سے مانا دا ذات واجب الوجود المستجمع للجميع صفات الكمال المنظم صفات النقصان یوزے کی امام قرطبی رحمت اللہ علیہ فرمائی رحمت اللہ تعالی علیہ لا تسألن بنی آدم حاجتا وصل اللذی ابوابه لا تحجبو اللہ یغضب ان ترکت سؤاله وبنی آدم حین یسأل یغضب اللہ تعالی اغزات دے اذا غدن نغواڑی نو اب خفقی گی مخلوق نا چغواڑی رو دا خفقی گی او دا اللہ تعالی دروازی بدنی گی نا او دا دکی ذات تا بطور سواد دا کولواڑی فریاد او جنابا اللہ تعالی تا کولواڑی وَإِمْ مِنْ شَيْءٍ إِلَّا عِنْدَنَا خَزَائِنُهُ وَمَا نُنَزِّلُهُ إِلَّا بِقَدَرِ مَعْلُومٍ اللہ ہی ماسر دا ہر سخزانی دی زیچی دنیا ترالی گما نو پا اندازہ با نرالی گما بارا نو پا اندازہ اولاد نو پا اندازہ دا سی چیدن اغا مالا و دولت نو ارچالا پا اندازہ بانے چیدنی پا اندازہ بانے چیدن اغا ورکی پا اندازہ بانے چیدن اغا ورکی کچالا ہے مونگو تاثر ہے اوبر آکڑی و چیدنی دے اویاو کارو بودی جب اپولی وم کب زیگی نا وہ سورا گناہ نو ارچاتا اللہ وقت پلی اوبر رسائی سبرا کریم و رحیم ذات تے رحیم و کریم ذات تے مہربان ذات تے نو قل هو اللہ اولونو یو دا اللہ منل دی یو اللہ منل دی یو دا اللہ منل دی یو رسول منل دی بلتا رسول منل دی مشرکانو اللہ منل خود اللہ نمائنا رسولی دا منل چی دا بشر دے خدا دا خبری نمانی در رسالت خبری نمانی در نحید دور خو اللہ منی خدا اللہ نمانی نبی علیہ السلام رسول دستا خدا لے نمانی نو دا اللہ منل دی او اللہ منل دی دوڑا خبری بی رسول منل دی او دا رسول منل دی نو دا اللہ منل اغا شریعت او داغی طریقہ نمونا اغا دا پیغمبر طریقہ نا لقد کان لکم فی رسول اللہ اسوہ کن حسنہ رسول علیہ السلام تو سلام دا اغیب طریقوں کی کامیابی دا دردونوں کی فحاشی اور یعنی دا تاسوبری بوادونوں کی پیدنوں کی دا ڈنگاری دیا دا باجیگانوں دا معلموں دا فازلوں دا اغیب کے ڈنگاری تک ایسی بناروائی اسے اللہ افسوس دا رہشی افغان دا رہشی پردے الگ لگیا دا اسطابور کی گانا ہو جنہیں لگیا دا شرم دا رہی حیان دا رہی اگر دا غسول دی آدی مخود آدی ادنگی آدی غیرت سش حیا سش ہوا کدا تن وہی بھی پیپ پہ پرواہ نشتے او دے عزت خیال بھی ساتھ مل دے پختو دے عزت سے خیال بھی ساتھ مل دے پختو دے او حسن چی بھی ست رشی بھی قد رشی زکا پختانی مخونہ پٹ ساتھ او پیونو پڑی کشتہ ور ایرار شوی اس سو پورتنوائی چی کٹی شئی اما تار سو پائی شیخ ہمو گورا دیتا اس سو نوائی چی پٹی شئی دا پردی لحال مکلو کن دا ترد زوینہ پردہ دا ماما دا زوینہ پردہ دا ماسی دا زوینہ پکول زوینہ چاہ سارا چی نکا کی گئی نا پردہ دا نو ماما پور با ماہور برابر دانا چی راجی نی بس طرف کا بناتی چی روڑے بوالا تراؤ باسی خود پردی چی بنگا غورو کو دیر کمی دیر دی دیر کمی دیر دیو گینا دا مسلی راجی دا مسلی پیخی گی بلکی دا سی مسلی را لی
چستا پردی وعدت تا بزنانت دی علتے والا تصویر باسری دا سرنا او منٹی ورکی اس تو وعدتا او قیدن تا نشلی گلے پنی زنانم نشلی گلے زنانو سب ساتی دی موبائلی پا کوئی دونو کی کو آدونو کی ناوی ناوی دا تصویر باسو ناوی دا تصویر باسو دا چیتا او باسو پنی موبائل کی علتا آئی دا تیر سکرشار تا بستیشی پتی روان کی آئی تا بستیشی دا غی زمون دا پارا دا حیاء و دا عزت دا پارا نے جو کرے دا بیلا خبر دا چھے اللہ تعالیٰ بھی دا دن خبر و عام کئی زیب دے خلق اوری انقلاب پکی رہا شدہ سدہ سے کسان دی چھے انقلاب پکی رہا اللہ بلہ جو عمل کرے وہ معذور ہے آتا بیٹی تیرے بھی کو مزمہ موبیل کسی وقت ماں معذور لکھ رہی اگر بھی اس درس پابندہ سرا ہو رہا اور انہا بلہ جو روٹی لکنوں کو بیا کو وفات سے نماغتے میں روڑی ماخو بیانات دی زیب زیبانی بیما دی رکھے میں بلوں بچے وقت دعا ہو کر اللہ دی مغفرت نصیب کر دی اللہ دی غریب کی رحمت کی اور انہی او زید اتا لیو ماں غمازور اکس روار راوستے اوڑے خبر ساتو آگوی ویتا سردے ملائی زنالا مغس رکی راستے میں اللہ خوش آل ہے خخدمت کے کئی داری رونا الحمدللہ دا سے خوش آل ہے میں بورا روز پر ٹیویانو باری کیوئی سی ارون پر نیارو وقت آوے دا سور خپل خبر دی چې الله دې دین طرف ته سوچ راړو لري بس موبایل وسره دې خپل بیانات اوري سره دا الله مهرباني ده دا الله احسان دی دا وخت ډیر قیمتي دی روح دا وخت نه ځای کیږي الله حدیث پاک کې راځي بخاری شریف کې حدیث دی دا هغه چا عذر الله ختم کړی دی چې دلې شپې ته کال عمر ورکو ا دې سبا دا وایي چې الله تمانه شی معلومه ولي تمانه شی پیژندل الله وایي ما تعالی شپې ته کال عمر نو درکړي تا پکی نصیحت نہ غستو تا عقیدہ دا توحید نخ پلولا تا دا شک نظام دا ساتو تا بابا دا دیزی مو آدی دا دا کو دی دا سر خوبا دا دا اولاد دی دیر تا زان دا ساتو تا دا پہاشو اور یانو نظام دا ساتو بلکی دی پوری اولم رو عمر اما تذکر فی من تذکر وجا کن نذیر نذیر مبارک مفسرین دا سپین بیختو بیا دی سپین دکی ستا کیرہ کی سپین دکی نو لگی دنی ای کی سپین دکی نو جوڑ شیوی تیاری دی نا چھ زبر روانے ما دا وجود کو نمی زڑا شوا او دہیر اس پونی بھی اس پونی والخافونا اگر اس خافونا کو یشیب من آدم و یشیب من خسنتان کو سڑے بڑا کی گئے دو خسنتان کو سب سیوا کی دی الحرس و طول العمل یو حرس دی آمن کو گدوانی دو دیدن دی بس دا مگی دو رسیوا کی گئی جس سوائے ما لا لا حرس دی من آغا سیوا کی گئی نا نبی علیہ السلام صحابی تا ہوئی لا تزال لسانو کا رتبن على ذکر اللہ استاجب دی امیشہ تو اللہ پا ذکر بانی لگ دی بس اللہ پا ذکر بانی لگ دا حدیث با کی راضی جنت کی بجنتی ارمان دے دی کہ چکم وقت دا اللہ دا ذکر دا بغیر دے چھے اللہ دا یاد دا بغیر دے چھے چوبیس گنتی دا اللہ تعالیٰ پا حکم تیراول دا پیغمبر پاک صلی اللہ علیہ وسلم پا طریقہ بانی تیراول دا عبادت زندگی آمد برائے بندگی زندگی بے بندگی شرمندگی وما خلقت الجن والانس الا ليعبدون اللہ پہ جاندے کل ہوا اللہ مشرکان تپوس کرو اللہ رسنا جوڑ دے استغفر اللہ اللہ پر دانو خود دی صورت المعرفت بول دی بارے جو کبت دیا دردی گنتی بھی دی سر تخلاسی دی صورت المعرفت پہ اللہ دخل دان پہ جنگلوں کرو قل وائعو اللہ اگر تاسو جد کم رب تاپوس کر دیا اللہ نے مکتو کی ٹوڑوا کوئی فارس ہے کہ خداوی انگلش کی گاڑوے آرہے کہ اللہ احد یک یو دے سنگ یک یو دے اللہ سبد اللہ بی حاجت دی کول اغت محتاج اللہ سبد اللہ تعالی دربار دے حاجت دے اللہ سبد اللہ تعالی زید جڑاو دے فریاد دے شاپر شیخ اکاوت اللہ زای منیشته جوړاو د پریاض سوستا پسر د پریادی راشه بچاله خبر نه مو او ای سہاجت ته چې د بل تر نه واړم خپل کور کې هم ګیرا در په ماشا پوشه کوي دا وری معنا دی لم یلد د الله تعالی بچی نشته دې د سې کړه وسه او نشته دې ولم یولد الله تعالی نه دی راوړل شي لا دې کو کور دې ګډر دې کې نشته حدیث ته بشاره د سره شستا خبري ابل رضی الله کی وی خال کی ختم قران کی قران کریم کی وی ویدی وقالو تا در رحمان ولدا مشرکان ویچ در رحمان ولد دی در رحمان بچی دی وید رحمان بچی دیشتے دی در سید الرحمان بچیشتے دی در سید الرحمان دی کرنا خطیف سے سید الرحمان بچو تا محتاج دی بیشی گاڑی بس رو چلی ایز ما پیشن بیسر شوٹی ما سر گاڑی چلی پل بچو تا ویدا زمان گاونڈی دی ایو جیلی دا زمان گاونڈی دی ما سر جو پوردن دی دا زمان گاونڈی دی ما
نو رحمان دا پارا ولد نشتے سید رحمان ولد تا محتاج دے اگا بچو تا محتاج دے لم یلد ولم یولد اللہ تعالی بچے نشتے دے اللہ تعالی نے لراؤن لے شوے ولم یکن لو کفوان احد نشتے دے اللہ لرا دا اللہ گن دے سوکم نوخ کتا تا محتاج نتی برا سوکتے جگتا محتاج نداسی دو سو فرند داسی ملگرے چاہتا محتاج اگر مجبورا نہ اللہ تعالیٰ دا چاہتا مجبورا کینگی نا موتا سوالت تا محتاج اللہ بچی را گڑی دی چی دا مدرسی تو باسو دا قرآن و سنت تکی نو اور دا کم چی دا سوشل میڈیا دارنگی دا اصلی فنونو دا کم دا فہاشے اور یعنی چی کم سیلاب دی دین دا خبر و بچو خبرگیری کو او داغی حفاظت کو الکانو چی نکی یزی سکن کی ناس تی او تا پا کس پلا بچائی داخل کڑی دا پیشو تواز داوالا کا او ایدا خرمو پیشو تواز داوالا کا او ایدا خرمو دنی سکی داری کوا دادی شکی دے بلکی تردی پوری اللہ ما شاء اللہ اللہ فضل کرم دا اللہ احسان اغفو یا خبر ادا او پکاری جو نوستے کی اغا کی نئے اغا بچی چی داغی یو یاروی آئی تے میں نو سب سنوئی میرا دفتانی دا او چی نہیں دے بیڑیر تنگ دے بیڑیر شے تنگ دے لڑکا ادا حال دے او تا ادا ما دے رکڑی دا او دا ما روارتا ویلے دا دا ما خورئی تا ویلے دا دا ما دانی تا ویلے دا خوری دینے شی او بال تا دا لخبل یار کئی دو بیا چی سبا ٹوپک تیر آغست دے او گرزی او دا پرانے اینکو لی اخبال نور چی دن آغو لی نسائی ہو لی مستا سوچ والے نگے فکر والے اخبالو بچو خبر گیری والے نگے او کتا سو ایسا بخوری دا زمون نکو دا سکولا چی علی پولم نور کو او منگا سکولا دا سدا یا مولیان دیر اخوری او مولیانو مزی اکڑی او مولیانو گیڑی اکڑی نچی مزی اکڑی گیڑی اکڑی دیر اخوری کو دیر او ملائیوی گی کاری بچو ایت بچی بار ایلا بکوی دی بس اخوری سکو بدی نکوی گر درار شیخ سیم بیماتی و طالب را لے جن سر پی بائی و مشکات میں تعارض دے میں ملا سیم دا دزمکی دا اسمان تعارض دے دا دا نشم نبا کپلے دا نتبکی دا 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 قضا دا مستاز رجی نبا کپلے اللہ بسنگا منگل رزق نر آگئی علا بسبا نکم جستا روزی پیدا نکم کم انسان کی اوزائی تا پمزل زی دے ویروس تخبر نصیب تینا اول زی خوش قسمتی سمجھ کر ناراض نو مہمان پر رزق اپنا کاتا ہے تیرے دستر پانا پر بابا علی حیدر وی انہیں سوا چی تینا زی علی حیدر زمین صدق لبی آدی جہان سرا او بقیامت کی دبی اے پاس پختہ نرشتے او نیک عمل وشی مختے میزان سرا بس سوچ کو جی بابا بی ہو بس کس کی سوچ تے نہیں سامنے بی سوچ ستا وئی اس کو پیٹ دیتا اما دا سکلو میں نن تبا جتنا نن تبا جتنا پوچھ لے اے نا دانا نمی دے سنک لے بیادی جہان سرا او کو عقبا کی دے پیجری پختہ ننشتے او نے کمل بی مفید میزان سرا فائدہ چی در گئی اب نے کمل در گئی او رونو ہر یو تن دے دنیا نا پر احلتو او دی کڑو اوڑا راگیر پا کتابتو دا ہر سب ایورس کے راہ کارشی او اسی نچی دی مخلوق پتندارشی لیکل او ویل دی سوچ بانے پکار اسی نچی نشی ناراض پر اردگار او شریف وائی پکار رب کا عجزی دا او دا مطل دی جدا روی عباد چاہی دا دی نروی عباد چاہی نشت دی دا روی عباد چاہی دا زمون دا کورسائی دا پانچ سالہ ندا دا مون ایس سب نشی مستی اگا پانچ سالہ دا خطیب سے خبر آ بی پانچ سالہ بے اوٹا بے شدتا بے نوٹا بے شدتا بے اوٹا بے نوٹا دا بکتا رسید لے دا دادا سے لے جدا ختمی کی نا بات کالا سوچ کو مگا نا تو عالم عرص و رحجو نا کی ملے سے بہتا ہوں کہنا او چھتا چاہنا نا بھی جی ثابت ملے سے ثابت ملے سے ثابت ناظم سے ثابت ام پی اے سے ثابت وزیر اعظم سے ثابت چندن آغا وزیر اعلیٰ سے وہ ملے سے کی ثابت سنیٹر ثابت ملے سے نرازی ملے سے دا دا سی او صفت تے دا علم چندنی دپا سبن صفت کی گی نمی بل صفت نہیں تا اچھت دے علم صفت اچھت اللہ نے ماں اتاف تا نصیب اگر دے دا بچائی من اگر تا دعو آئیو او دا غیب مشرار و تخبلوار و تا چدا ورکوئی نو پتا ازدائی کی شاگر دا حیاء و دا عزت وی او دینا دا مدرسی انتظام کولی شی او پا قرونو کی نیم سبقونا شروع کی او اغزائی کی والا غیب انتظامو کی چی ماہور روار شی سمر فاضلات چیز مشوی دیر آگری دی اگر تم دا خوالا دا چی پا قرونو کی سبقونا شروع کی دو ماشمانی دیوری دی او در شروع کی در سورہ شروع کی انقلاب راوالے مرتب عشق کا انداز نرالا دے کا اس کو چھوٹی نبی دی جس کے سبق یاد کیا نو دا سورة اخلاص لیکن اللہ تعالیٰ پہ جنگڑو دا دا دو سورتو نے دی بھائی کی پنا دا قل اعوذ برب الفلق و پنا وارم پرب دا شلولو بانی دانا ہوش نہیں اڈو کی ہوش نہیں داغی رکی مدر ہو باسی
او پر عبد سبا بانی تیارا ختم کی سبا راولی دشار دا آگر چی اللہ پیدا کری دی او دشار دا تیاری نکل چی پارشی دشار دا قود و منطر و قون کنا وقوٹو کی او دشار دا پراپیگنڈ دی قون کنا مجالس و نیدہ پچکرے دا دعا نمانی خیرات نمانی دعا نمانی دعا نمانی نگیا بھئی اس اٹھا نگیا بھی اقبل کار بکئی نا پکی وہ سرم راولا او دشار دا ارادو ماتو کو ارادو ماتو کو دخل ظلم پناہ وارما خیر آدی خاور کی ادا والا پکی چھر آشئی نا پکی رکاوٹ آشئی او دا شرط حسد گرد اچکر حسد کارکی کی نخ کارکی نبیارت نقصان نسئی او گورا تیغ نا اللہ خبردار دی کنو نا اللہ خبردار دی غپٹ تی اللہ تی خبردار دی شر پٹی دی مخلوق اللہ تی خبردار دی شپی شر پٹی یا نبیر پٹ شر کی حسد پٹ شر حسد گر پٹ شر کی اللہ دا پٹو نا تی خبردار دی زکر دی پٹو شروع نا پتا سر پا اللہ یو صفت سے رب الفلق بسم اللہ الرحمن الرحیم قل اعوذ برب الناس وی فنا وارم فرب دخلق بانی ملک الناس باچا دخلق و الہ الناس ضرورتن پر قول کے دخلق دشرد و سوسیہ چونکی پٹیدن کی نا اللذی یو اسویسو فی صدور الناس آچ و سوسیہ چی بزور دخلق کی من الجنت و الناس پھر یارو تا وہ سوسیہ چی گھٹی رہوی خلق تا وہ سوسیہ چی نقصان تسیم او کدے پیریانو نا شیطان دے کدے انسانان نا شیطان دے پیریانو کیوں دی او کدے انسانانو کیوں دے شیطان آن اللہ دو دور نا پناہ وارا او دا اللہ دری صفت نشتا رب ملک کے لاہ زکر شیطان دا اللہ سر مقابلہ کرانا دا کرانا دا اللہ دری صفت نشتا اللہ تعالیٰ دری صفت نشتا او ناس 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 اندر در ذکر کئی اول ناس مراتی معشمان دی قرینہ پی رب دے لکه معشوم تربیت تا محتاج امام گواری نالا امام زور کو او بیم دل ناس تا زوانان دی زوانان دی نو ملک الناس ملک پی دلیل دی لکه چی معشومی نا پخنو کی زوری من دی اکو پل کو سندر بکو وامیرالا پتر بکو مم بالا راکی اس پروائی دی باچا یاد دی او چی راغت شی زوان شی سینی لے زور راشی نو کل یو تر تا کبوڑی او بل تر تا حاکی او پڑبالا ولی بالا بلانے نو سینی لے زور راشی نو ملک الناس چی بڑا شی دخلی لے زور راشی چی بڑا شی دبی اخلی لے زور راشی دی انگور ہم تنگ گئی یا بڑیگان ہم تنگ گئی دا بڑیگان ہم دا خضا خور پاول کی لیلا بجننی پمیس کی خضا خور شی اخر کرو رو خوش دیم بیا چی تن روڑای چیزن آئی کی پتیر آتمن کی دا بزفری بڑای روڑا ما دا خضا ہم پاول کی چی کنا ویزو تو تا تا زمان ضرورت تشتے زمان سنگان سنگان بچی دی خلی جندی دی بچی دی مچور وادو کی دی جاوی زمان بڑا دی خدای جندی لری دی کت ندان دی بیش پکلو و خوچی بڑا خدای جندی لری لکا ندا آخر کی بیا خلی دی زور راش نا اکثر بیا دی شیخ سے خبر آ قید محترم سے کنر پنجر شیخ خبر آ وی بیا وی بابا لا دی توت دلان دی پارٹ کی کٹوا چا وی نوڑای مونا آل تا ونو او وی بابا موی مالا مسالا و نوٹا یو گلا شملی او دی جوار یو نوڑای اللہ وی دا ضرورتن رزق برکو ما ہر سورا بودا جشی اللہ وی دا ضرورتن رزق برکو قل اعوذ برب الناس ملک الناس الہ الناس بید اللہ تعالیٰ ندکی گرول لند دادا او اور سورت فاتحہ رب العالمین دلتا رب الناس انت مالک یوم الدین دلتا ملک الناس انت ایاک نعبد و ایاک نستعین دلتا الہ الناس معبود اللہ دے مستعان اللہ دے عبادت بدا اللہ کی مدد بدا اللہ تعالیٰ نا مختلف کی د شر د وسوسه چې اون کی غری کی نن کی نا هغه چې وسوسه چې وسینو د خلکو په بلونو د خلکو کی مینه جنت او الناس کده پریان نه کده انسانانو نا بسم الله الرحمن الرحیم الحمد لله رب العالمین تو سی فضل د خدای تو خاص یو الله بارون کی د مخلوقات او عام مه ربان خاص مه ربان مالک درد د جزا او سزا د ربی دا ټول صفاتنا د خدای تو الله تعالی د ربی ایاک نعبدو اللہ صرف استا عبادت کو دا بدنی کدمانی او کد جبی بھی التحیات للہ پاسپورٹ نمبر پڑی دلی کس سخبر میں کولے جی سخبر لکھو رہا ایا کنا ہو نا نجب عبادت دا بدن عبادت دا مال عبادت یہ کیو اللہ لہ التحیات للہ والصلوات والطیبات التحیات للہ نجب عبادت دا یہ کیو اللہ لہ رحمدت چدا نجب عبادت یا رسول اللہ یا محمد چبی بنوا یا بنوا یا اللہ
او التحيات لله هو الصلوات والطيبات بدل عبادت الصلوات والطيبات كما عبادت قد يو الله لك اياك نعبد صرف استا عبادت کو اے اللہ صرف استا مدد بول کے اللہ اهدنا الصراط المستقيم اللہ پنے غلار بارے مطلق لرا اللہ دی کو عطا سو پنے غلار بارے کرک لری دی غلار ایمان دے اسلام دے توحید دے اتباع کے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم دا قران کریم دے دانی غلار دا او من مس کی کم از کم گلیش کرا تو دا سوال کو تو پکار دے جنی غلار امنگا اگر معلوم کچھ دی غلار سدا دی غلار آگا چھ زمان کون تر آگلی وا تا تا حق پرست اگر وقت کو خودلی وا تا سر راکل اگوالی پر خودلی وا او تا پا کم اخنا زمان دی مینی دعوی داری فیس بک بانی مین علی دعوی کی دی غد داری در مطول فیس بک تی خزیم نگی آلی سرین ما بدل کر دی بھائی او دا بردول گواری دی کل کل اوز دا بردول و تغواری نطول دا شید دی بداسی و میر سے بداسی وی وی دی غلار آگا چھ زمان کون تر آگلی وا تا تا غلیمانو اگر پوخ پوخ خودلی وا تا سرد عقل اگر ولی پر خودلی وا تا پا کم اخنا زمان دیمینی داوی داری ما تا بانی مکنا زدی بی جنم غد داری دی بدا سی بی ما دی برسر شو نکو اس طول اشپا پا پیز بک دیگی ہے سار پر مند کنی دیگی ہے تر دو دری وجو کنی دیگی ہے دا نری کئی دری موبائی ہونے پر علما او جنبم دا اتنیانی دا آرام بی علا بی ذکر اللہ تطمئن القلوب خبر رسول کا عبدالعزیز سے جنازی رتلی نو انت نے جراتوں نو منظم کو ماس بخیر دی مجتبا سے او دل کلا محمد سے نو ماتا ایک مصر تب اخی شاوی نا لکا تا تب اخی شاوی نا وی ولی ای مفتی سے اولا دوی چی چاپا سی موز مکروہ دے ردا لی گیاو چی دب سی مکروہ دے دب سی دب سی دب سی وی آخر کی راوی چی چاسا را پیس بکتے کی بلے والا موبائل دے دب سی مکروہ دے تا سا را نشتے دوی تب اخی شاوی تب اخی شاوی انو لکا جی میں خبر دارا کرنے کہ چھتا نگوری نگوری وقت نگوری نگوری وقت باقی تب دن راضی او استغفر اللہ استغفر اللہ دخپن باڑو دا بدن شوگاری ورکی خلی پو دا کی او اس کو چیوازا علی کو جنے لگی تصویر رو بس نٹ لے ورکی دا شرم ہم سکوم را ہوا تو ادا بار اروانی دا سی اللہ نے زبا استاس دا حیاء او دا عزت او دا زنانو دا ابرو حفاظت کی اللہ اللہ تے حفاظت کی اے اللہ دا بکی کی پدی قرآن و سنت پدی درسو نباری نمم اس کی دا سوال کو رادے چی مکہ داتا پوسکو چی قرآن کریم لے غلا را دا دی الفاظ یادول دی دی مانا و مطلب یادول دی او دا عملی کول دی او دا بنت رسول دی او دا کوشش کول دی چی دا ساری می دنیا قانون تو گر دی پوری دنیا قانون تو گر دی نتو خلق پریشان رے ولی اللہ دی کتاب قانون دیشتے افغانستان ہو رہی گاڑے ایجاد کرے دی جاپان اشاد اپنے بولے دی گاڑے نمائش روان دے چکا لگے جاپان تے پیرشے وی دے او وی دے ہچ چکر در بانی نشتا ڈالر پاتے روپے ڈالر اتیا روپے او دے محتمم اتیا در روپے تر خالا دل تے 1 لاکھ 20 جڑی دا عام مدرس 50 در روپے تر خالا امریکہ و تے ایم اے پوری مون کردا والے وی نہ ہن ضرورت نشتے ہن دے سر مدد کوئی نشتے ضرورت وی دے خود تعلیم وی ہن لا استحاد نہیں وی پہلے پسند پورا کو اور جو خزو کو دا انگریزی تعلیم کی عاصی تعلیم کی اصلاحات کو پڑھو یا مغم شروع اور دا غٹے غٹے پگی غٹے غٹے گیری دا سے خون کئی دا سے خون کئی جناب دی امریکہ کی روانی اگی تو روک دی دا سے دور اسی دا پنسی برا بوٹان سرویس دا دانکان دا سے غٹ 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 کیو غٹے غٹے گیری یا رخو ما شاء اللہ اللہ تعالیٰ دی زمان دی وطن کی اسلامی تعلیم راوانی اگر زمان کے رونہ نہیں دام زمان کا وطن دے ہم فساد نہ وارو فساد نہ کہو اس نہیں ٹوپا کی نہ راہو خدا در توائیو حاکمان و تداوائیو چید اللہ کتاب نافذ کے علب خوشانہ رازی رونو کت عوام کم دک کسی خبر ادا کرن نور خور رسو کی سور کئی نور کئی ظالمان دیکھر پردے پٹے رانی والی پردے زمکہ رانی والی پردے پیسلی علی حیدر باباوی قوم کی ظالم شید ظالم اللہ رضا نافتی اور حاکم پیدا سی مقرن کی کبھی اثار آتی سنگا خستا خبر ہے کہ قوم چی ظالم شی ظالم اللہ رضا نہ دی او حاکم پیدا سی مقرر کی چی بیاسا نہ دی او ٹوپے جمشید کا کہا وئی وی دا ٹوپے جمشید دا خبر مکڑا او سو پسر با دی دا گٹو باران کپڑی او کہا وئی وی دا ٹوپے جمشید نوت کی دی اخیار دی اشنا او کنی گیم دی کبھر دی کنی اندوار دی اشنا محال کر رضا محال کر رضا نو واقعی نیتا بہت کی خدل غاڑی کنا بھائی نن وار دے نن نمبر دے باقی تبیا خبرہ قیامت روان دے علیل تیارے کول دی اہدن الصراط المستقیم اللہ
نم پنیر لار بانے کلک لارا اللہ دی بہت آسو بکلک لاری سراط الذین انعمت علیہم نغانی غلارا ناد آ کسانو چتابے نے مجھل کری دی چاہا انبیاء دی صلحا دی شہداء دی نیکان دی غیر المغضوب علیہم غضب پر نہ دیکھ رہے چھے سرد علم گمراہی او ولد ظالین او نو بغیر دا علم دا گمراہی سبانا منعم علیہم دی او مغضوب علیہم او ظالین دی صحابہ کرام بانے اللہ نے مجھل کریو سرد علم گمراہنو لکہ یہود او بغیر دا علم گمراہنو لکہ نصارا او منافقان آمین اللہ دا دعا زمان قبول کی دا آمین دا غی مانا دا استجب دعاءنا دا رنگ اللہ تخیب رجاءنا اللہ زمان کا امید زمان کا تمہ اگا چندن اگا ما خرابوا ما بربادوا اللہ زمان امید او زمان تمہ چندن اگا قبول کی و اللہ زمان دا دعا قبول کی اس پر انشاءاللہ تعالی نسیم بس اگر رسیدو والا بھئی ¿Qué es lo que